پېښور کې د پولیس انتظامی له اړخه د محرم الحرام د پاره سکیورټي انتظامات سرته رسیدلی دي. په دې اړه خبری غونډې ته د وینا په وخت سی سی پی او مبارک زیب وویل چې ټول پېښور کې یو کم اتیا امام بارګا دي، د کوم نه چې به کم و زیات یو سل یویشت جلوسونه ویستلی شي، او دا ځل محرم کې اووه زره پنځه سوه نفری ټول پېښور کې د څه قسمه بدې پېښې مخنیوي لپاره تعینات کړې شوې ده. په دې نفری کې به فرنټیر کور، فرنټیر کانسټیبلری، پولیس اهلکار، رضاکار او ان تر دې چې د آرمی ځوانان به هم په حساس ځایونو کې تعینات کولی شي. د سی سی پی او وینا وه چې د وسلې په نمایش، تقریرونو او دې نه علاوه په دیوالونو د لیکلو، موټرسایکل ډبل سورلۍ، سخته پابندي او دفع 144 لګول شوې ده. زمونږ محرم کې ډیوټي د ټولو نه زیاته لګي په 9 او 10 محرم، ځکه چې جلوسونه زیات دي او ټولو نه میکسیمم ډیوټي په هغې لګي. 7000 ساڑھے 7000 کې زمونږ ڈپلائمنٹ ہے کہ پولیس هم شامل دي، دیگر چې کوم نورې لا انفورسمنٹ ایجنسیان دي د هغې ځوانان افسران به هم شامل دي او ٹریفک والا به هم وي. او تاسو ته پته ده چې ټول نه زیاته زمونږ چې کوم سینسیټیو ایریا ده نو هغه اندرون شهر دی، وال سٹی ده او بیا کینٹ علاقہ ده، نو زیات ڈپلائمنٹ زمونږ دلته ہی اوس نه تیاریاں روانې دي. سویپنگ د علاقې شروع دی، بی ڈی سویپنگ هم موږ کوو، سنیفر ڈاگس په تھرو باندې موږ سویپنگ کوو. هغې نه علاوه چې کوم سرای دي، هوټلونه دي، د هغې باقاعده تلاشی او چیکنگ شروع دی چې څه داسې خلک چې کوم هغوی شرپسند خلک دي د هغوی په رانه شي دلته په هوټلو کې موږ ته دیره نه شو بیا څه کاروایي ونه کړي. دې نه علاوه ځای په ځای مورچو کې به دغه نفرې سره اضافي وسله هم پرته وي. دا سکیورټي په غرض سی سی ټی وی کیمرې هم لګولې شوې دي. دا سی سی پی یو وینا وه چې تر هغرې مخنیوي لپاره سکیورټي پلان په مکمله توګه تیار کړی شوی دی، او دا چې د ښار دننه ځینې ځایونه چې پکې صدر بازار، اشنغرې او کیسه خانه حساس ګرځولې شوې دي. کیمرامین فرحان الدین سره واجد هوتی، خیبر نیوز، پیښور.